السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګروپ چې څومره دوستان دي الله دې وکړي چې ټول ښه یي، خوشحاله یي، الله مو راته ښه لاره. دوستانو چونکې دا ګروپ خو موږه د مسایلو دپاره جوړ کړی دی، خو دا یو پیغام پکې د دیني مرستې په حیثیت نشر کوو. ما د وخت د حالاتو موافق ضرورت راته پیدا شوی و، ما د مدرسې دپاره لږ ځای اخیستی په خپل کلي کې، او هغه ما پکې خپل ګاډی هم ورکړی دی، ما پکې منډې ترړې وهلې دي، یارانو دوستانو سره مې پکې رابطې کړي، څه روپۍ مو ورته وررسولي دي، خو د هغې اخري یو 15 لکه روپۍ قرضه په ما باندې پاتې ده، او دا په دې را روانه روژه کې مالکانو ته به رسول غواړي. دا مو سره اخري وعده او اخري ټایم دی. ټولو دوستانو ته عاجزانه درخواست کوو د ټولو نه اول چې خصوصي دعاګانې راته وکړي چې الله پاک د دې مدرسې د ځمکې او د آبادۍ دپاره اسباب د خپل طرف نه برابر وګرځوي. او دویم نمبر که کوم ملګري موږ سره په دې کې څه قسمه مرسته کول غواړي، او که لږه یي که ډېره یي، که د زکات په پیسو کې، که په صدقه کې، که د خپلو مشرانو، یارانو، دوستانو د ایصال ثواب دپاره، نو موږ سره د الله د رضا دپاره په دې کې مرسته وکړي او راسره پکې ځان په دې ثواب کې شریک کړي. چونکې دا د ځمکې پیسې دي، نو تر کومې چې دا ځمکه آباده وي او په دې باندې درس کېږي، په دې باندې د دین خدمت کېږي، چا چې په دې کې روپۍ ورکړي نو الله پاک به هغه ته د هغې پوره اجر او ثواب ورکوي. او الله دې وکړي چې زما په دې میسج باندې ملګري ناراضه نه شي. کوم دوستان چې موږ سره اخلاص کول غواړي نو په دې میسج سره خوا کې موږ نمبر د ایزي پیسې نشر کوو، او که بیا څوک بهر داسې ملګري وي او په بینک روپۍ رالیږي، بیا دې هغوی ما سره شخصي هم په دغه نمبر باندې رابطه وکړي. الله مو خوشحاله که. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.